باب دې په بیان د مناقب د عمر رضی الله عنه کې وګوره علماء په کتابونو لیکلي دي ابو بکر رضی الله عنه په مناقب سور علماء کتابونه لیکلي او موږ د جمعې خطبه کې دې نه زیات تفصیل په مناقب د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه کړه باب دې په بیان د مناقب د فضیلتونو د عمر رضی الله عنه کې الفصل الاول فصل اول دا ابو هريره رضی الله عنه روایت دې فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی ولقد كان فيما قبلكم من الامم بیشکو فاچا کی تاسو نه مخکود امتونو محدثون فخانو امتونو کی داسه خلقو چې الهامات ورته کېدل زړه کې ورته د پرانا حق خبره الله کې خوده فَإِيَّكُ فِي أُمَّتِي أَحَدٌ کچریوی زما کو امت کی یوتن فإنه عمر دا عمر رضی اللہ عنہ دے اې ته تبد خو خبرو القا کېدا الله طرف نه وخی خبره فضل کی ورتا چولې شي متفقن علیه سعد ابن ابي وقاص رضی اللہ عنہ نے روایت ہے قال فرمائے استاذن عمر بن الخطاب على رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم اجازت غوښته عمر بن الخطاب رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم نا وعنده نسوه من قریش او د الله د حبیب سره زنانه او بیبیان امهات المؤمنین د قریشنا ای او جماعت د زنانو ناس کو سپکه د قریشونه وی لکه عائشہ بیوی حفصه ام سلمہ او زینب بنت جاش رضی الله تعالی عنهن د قریشونه وی او صفه نوري بیبیان وی د بیبیان سره نور زنانه وی یکلمنه د الله د حبیب سره خبرې کولی ويستكثرنه او دای چې د زیات خرچي مطالبه کولا عالیه نسواتهن اوازونه را پورته شوی فلما استاذن عمر ارکل چې عمر رضی الله عنه اجازه غوښتو قمنا ندا زنانه پاتې دي فبادرن الحجاب نو ټول منډه کې پردې طرف تا عمر رضی الله عنه اجازه غوښتو ټول پاتې او لارې پردې طرف ته منډه کې نوراتن عمر رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم یسحقو الله حبیب خان دل فقال عمر رضی الله عنه ورته یسحق الله سنک خوشاله دي کیو دي خان دی الله تعالی غافونه مبارک یا الله رسولا داول خان دی نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته واجب من هؤلاء اللاتی ما تعجب کو دغه زنانو نا كنا عندي دا زما سروي فلما سمعنا صوتك کله چې आवाज واوریدو اقتدرنا الحجاب نو منډه کې پردې تا قال عمر رضی الله عنه ورته ویلو یا عدوات انفسهن اے دخلوا زانو دشمنانو اے زانو دشمنانو یا عدوات انفسهن وی اے زانو دشمنانو تاسو ګور زمانہ پټي گئی او زمانہ یری گئی اتحبننی زمانہ یری گئی ولا تحبن رسول الله صلی الله علیه وسلم او د الله رسول نے یری گئی نا فقلنا ذنا نو ناما وانت فزوا اغلظو تاسو په خوې کې سختی دا اے الله حبیب کی جمال او پد کې جلالو دغه په خبره انت افزوا اغلظو تډیر سختی خبرې دې سختي رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل الله حبیب صلی الله علیه و آله وسلم فرمایل الله حبیب فرمایل ایهد د دې یا معنا دا حدث حدیثا وی بیان خبره کو خبره عمر ولا تلتفت الى جواب نو د دې جواب تا وګورما ایهد نورم خبر زیات کاو بیان کو دیتا ډګورم ابن الخطاب والذي د الله پیغمبر ورته وي زماده پاک ذات قسمی نفسی بيدیه چې زما روح دا پلاس کې مالک یک شیطانو نه ملاوی گیتا سره شیطان سالکن چتلن کې فجن پیولار خط چرم الا سلک مگر ذی فجن پلار وان غیر فجک بغیر د لارستانا ادا د شان فکم لار چې عمر رضی الله عنه تلو نو شیطان به دیر نه پاغلار نسلو دا د جلال او یو لوی شان عمر رضی الله عنه وی قسم دې الله حبیب وای
تچې په کملار دی او شیطان لپتو لګي چې په دې لار عمر رضی الله عنه زی نو شیطان د يرنا غلار پریزي متفقن علیه. وقال الحمیدی امام حمیدی و زاد البرقانی برقانی اصل کې برقان یو کله د کلو د خوارزمنا نلاغی ته منسوب یو عالم نه ته برقانی وی برقانی وی بعد قوله فذری قول یا رسول الله ما ذکا سشیت په خندا کړي. جابر رضی اللہ عنہ نے روایت سے یہ فرمائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے لیو دخلت الجنہ جنت وردن نشو پشپید معراج کی یا پا عالم الکشف کی یا خوب پا حال کی در احتمالات دی فیضا نبی الرمیسا نناسا پی جنت کی می رمیسا وکتا امراتو ابی طلحہ چدا بی بی ودا ابو طلحہ رضی اللہ عنہ ام سلیم رضی اللہ عنہ رمیسا ورطولی وی رمز دی توی ایکل استرگی نه دا اوخ کی پکی کلکی شی نو دسترگی یو گٹ لکلکی شی یو بل گٹ لکلکی شی دی ترمس ہوئی نچون کی دی سترگو کی دا سی تکلیف چه کل دا آغی غوبو بدی گٹنو کی جمع کی دی نو دی ترو میسا ہوئی ما ناتا پیو کا ترو میسا بی بی دا ابو طلحہ رضی اللہ عنہما ادا دی بی بی لوی شان دے حضور پاک پا جنت کے وقت ام سلیم وسمیت خشفتن او ما واوریدو آواز د سپلو اے اسری پیزار چولے دے پلا رضی نو ددتلو اغا آواز تا خشفتن وی فقلت ما من هذا دا سوک دے فقال هذا بلال ودا بلال رضی اللہ عنہ دے او په جنت کې د خادم په شکل کې مانه مخ روانو ورایت قصرا ما یو مایو کته په جنت کې بفنائه جاریه دغه مانای مخې سهنتا جاریه یوا سو هرا او یو نوجوان هرا فقلت ما لمن هذا دا چا پار دا مانای دا فقالوا لعمر ابن الخطاب ویدا دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ محل او دا حرم دا غنی فارت و ندخلو ما ارادو کچ وردن نشم فانظر الیہ دیتو گورم نفذکرتو غیرتکا اے عمر استا غیرت میرا آیات شون وردن نشم رست نور روایات کراغلی عمر رضی اللہ عنہ پجڑا شوی جڑل فقال عمر بی ابی انت و امی یا رسول اللہ مور او پلار می دم قربان شهاد الله رسولا علیکا غارو ولستاپ وردن کې دو بمزګن غیرت کوم تب وردن شوی متفقون علیه. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کو جڑا شو فبکا عمر حدیث کیو کدا سراغلی عمر رضی اللہ عنہ جڑل ابو هريره رضی اللہ عنہ موږ ټول عمر سره جڑل او بی انتو یا رسول الله علیکا غارو مور او پلار میں درن قربان شان ول استاپدن کی دو بمز غیرت کو متفقن علیہ. ابو سعید رضی اللہ عنہ نے روایت تے دے فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دی مینا نائمن تو مندری کی چزودوم رایت الناس ومکت الخلق یعرضون علی پیشکول شلفما وعلیہم قمص او دید پاس قمیصون چول منها بعضی دی قمیصون نماغو یبلو صدیا یا صدیا بعضی داسی قمیصونو دا اللہ حبیب فرمائی بعضی داسی قمیصونو دا صدیا یا داسی دی چی زمد سادا او کسرد دالا او تشدید تیارے صدیا ما یبلو صدیا او یو داسې دي چې صحابانه فتح را صحابانه صد فتح را یبلغ الثدیا چې رسیدل دي سینو پورې ومن امادون ذلک او بعد دیناو چې کمود دینا ورد علی عمر ابن الخطاب او پیش کړي شو په ما باندې عمر ابن الخطاب رضی الله عنه وعليه قمیص یجره او دمانه دروغت قمیص چې ځان پسې راخو قالوا صحابه کرام ورته ویلو فما اولت ذلك
د دې خوب د ستابیر کړي یاد الله حبیبا یا الله رسول قال الدین وی دین اے اوغت قمیص او چې در پسې راکې شي وی د دې تعویل دین اې دې مراد سو چې د په خلافت کې به دین وی او د امارت وګدوي او د فتوحات او سرات به تر د نرست تر قیامت پورې پاتې وی الله حبیب په خوب کې دا ذکر کړو ابن عمر رضی اللہ عنہما نے روایت سے قال فرمائے ما اوریدلی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یقول چ فرمائے لے مینا نائمن پمند دیکھ چزودو اتیتو بقدح لبن ما تروڑے شو پیالد پیو اوڑے شو ما ت پیالد پیو فشربت ما تسکل حتا تردی انی لارر ریا تردی چې ما کتو اغا اثر او مړې دل دې شودو دمر په مور شم یخرج فی ازفاری چې زما په نکونو کې اثرات راوتل د خپل د لاس په نکونو کې اثرات راوتل ثم اعطيت فضلی بیا می ورکل د ځان نه سیوای شود عمر ابن الخطاب رضی الله عنه تا قالوا فما ولته یا رسول الله صحابہ کرام ویلو د دې ستابیر کې یاد الله رسول قال العلم علم الله دې تدمر لوی علم ورکړي علماء کرام لیکلي وای ګور درې عالمون دي وای قال العلماء بين عالم الاجسام وعالم الارواح عالم آخر يقال له عالم المثال پمن د عالم اجسام کې لکه زموږ استاد سره بدنونه او پمن د عالم ارواح یو دریم عالم دی هغه ته عالم مثال وایي او دا یو عالم نورانی دی وګوره عقل یو شی بل شی په د عالم مثال کې د ارشي مثالونه دي د دې وجنه علماء کرام لیکلي وای چا کو قتل چې په خوب کې وبس کی نو د تبع الله علم لدنی ورکړي او چا کو قتل چې دې شودس کی نو د تبع الله علم ورکړي سره د اسرار او د شریعت نام او چا کو په خوب کې ولیدل چې دې شراب کی نو علم به ورته ورکړي شي سره د کمال نام او چا کو قتل چې دې په خوب کې غبین والا شربت کی نو د تبع علم ورکړي شي په طریقې د وحی او د الهام وې دا علم د دینه مراد دی وجنه علماء لیکلي وی ولو جمع علم احیاء العربی فی کفت میزان ووضع علم عمر فی کفت لرجح علم عمر وی که د ټول عرب او د ټول قبیلو علم یو طرف لپتل د میزان کې هدیشي او د عمر رضی الله عنه علم بل طرف ته مداب پیدرون شي دیو جن چې کله وفات شنو علماء ذهب بتسعه اعشار العلم لس اسے د علم نه ځان سره یوړي اګوره دا وفات کیدون کی خلک ځان سره ډېر سوړي لس اسے علم د عمر رضی الله عنه دنیا نه لاړو نه ځان سره یوړو یوي صفات شوا وان ابي هريره دا ابو هريره رضی الله عنه روایت ده دیو جنا ابن مسعود رضی الله عنه مبارک سورہ شی وفات شو نو بای صحابو یو بل توی ځان غونته پرې خو بنای وینا هیڅو کې پرې نه ځان دا ابو هريره رضی الله عنه روایت ده فرمای چې ما اوریدلی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یقول چې فرمایله مینا نائمن پمند دي کی چزودم رایتنی ما زانکت علی قلیب فیو کویبانی علیها دلون پاغبان بوکا وزان دوا فنزعت منا ما شاء الله نماتنو پرویست سمر چید اللہ خوا ثم اخذها ابن ابی قحافا بیا بوک زمان ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ واغستا داغید والد ابو قحافا فنزع منها ذنوبا وذنوبين رويست يوبو كيات وبوكي وفي نزعه ضعف داغ فريستو کی کمزوری وا والله يغفر له ضعفه الله دې کمزوري بخنه دیو کی دتا ثم استحالت غربا بیا د بوکی نه غټه بوکه جوړه شغر غرب یا بوکی لوي چې د غوی د ټوله سرمنه نه جوړه کی فاخذها ابن الخطاب
ندابو کپلا سکر آواغ ابن الخطاب اللہ حبیب وی فلم را بقریا مادا چی تکڑا سڑے ڈو قتلے ڈو من الناس دخلقنا ینزیو نزا عمر چی اغدی دو عمر غنتبو کی روباسی رضی اللہ عنہ حتی ضرب الناس بعطن اے خلق مارشل خان مارکل تردی چی جوڑ کو خلقو ددی کوئی پغاڑ بعطن دو خانو دناست زیر ایکم دے کی جدا اوخانو بکئی خلقل تدناس زیون جوڑ خلقو دو خانو دناس زیون جوڑ کل او پہ یو روایت دے ابن عمر رضی اللہ عنہ کی داسی ثم خذها بیاواغ صدابو کا ابن الخطاب نلاسو دا ابو بکر رضی اللہ عنہ فاستحالت فی یده غرما داغ پلاسو کی تیو غٹکو کا جوڑا شوا فلم رام قریا یفری فریہو مادا سے تکڑ سڑے نو کتلے چکار دیو کی دد کار ہوندے حتی رواناس تردی چ خلق کو مارشل و ضربو بعدن وخان مارشل ودو خان الناس زیونه جوړ کل متفقون علیه دا د بیغا مضبوط والے په دین کې د دې په وخت ډېر فتوحات شوي او ډېر مضبوط والے اسلام ته ولوی ترقی حاصل شوي وا متفقون علیه الفصل الثانی دویم فصل عن ابن عمر رضی اللہ عنہما نے روایت دے فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ان اللہ بیشک اللہ جعل الحق جاری کڑے دے ظاہر کڑے دے حق وجبد عمر رضی اللہ عنہ وقلبه یودد فضل مبارک رواہ الترمذی وفی روایت ابو داود فیو روایت ابو داود شریف کی دی ابو ذر رضی اللہ عنہ قال نے فرمائی کہ اللہ پیغمبر فرمائے ان اللہ وضع الحق على لسان عمر اللہ یخود دے حق وجبد عمر یقول به او دے دا حق وینا کوي وعن علی رضی اللہ عنہ روایت تے قال روائی ما کننا نبعدو منگا بدا خبر اللہ رن گاڑلا چی ان السکینتا بیشک سکینہ و اتمینان اے آغا خبری چی پاغی ظلمت سکون و اتمینان حاصلی تنفق علی لسان عمر دا خبری کئی بجبد عمر رضی اللہ عنہ رواہ البیہقی فی دلائل النبوہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے روایت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال دعا فرمائے لوا اللهم اعز الاسلام یا اللہ عزت ور کے اسلام تا ابی جہل ابن ہشام پر سبب دی ایمان روڑو دا ابی جہل ابن ہشام یا پر سبب دی ایمان روڑو دا عمر ابن الخطاب فاصبح عمر نصباق عمر رضی اللہ عنہ فغدا نصاری وقت تلو نبی علیہ السلام تا فاسلم الاسلام روڑو ثم صلى في المسجد ظاهرا او بیا اللہ حبیب مسکڑو کو جمعات کے سرگن حدیث کے واقعہ آگا اے عمر رضی اللہ عنہ دے باول کی دا اللہ دا حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دیر سخت دشمنو ابو جہل یوزلوی چاچ دا اللہ پیغمبر قتل گزب سلو خان و عمر رضی اللہ عنہ راغے چاور کئی چرتا دے ویرید محمدا لیقتله زیر عدلرم چه محمد صلی اللہ علیہ وسلم قتل کم نئی ورطوی بنو حاشم و نبسنگ اخلاش نو دو ورطوی تم جوڑ سوابی شوی داغ ورطوی زما سوابی توف سکے لار شخ پل خور میں او داغی خاون داغی امساب سوابیان شوی ای سورہ تواحال استوی اللہ د دغه تلاوت سره د پزړه کې تبدیلی راوستا دې دې له ورو رسیدو چې الله لا اله الا هو له الاسماء الحسنى تو عمر رضی اللہ عنہ اللهم ان هذا اهل الله يعبد سواه الله دا ذات خدا سے دے چې دنه بغیر دې بل چا عبادت نشي او دغه کی کلمه وایي نو شپه ته رکا او ټول شپه خوب نه ورته او چې درنګ پدرنګ ودا ته وازونه کول واشوقا الى محمد صلی الله علیه وسلم واشوق محبت محمد صلی الله علیه وسلم تا
اے دې دلته شو ګره کې دا الله حبيب ټولش په شو ګرو کا او د دې ایمان د پاره سوال کولو د دې ایمان د پاره سوال کولو د دې راغ ایمان راړو نو بیا الله حبيب ته وی الله والعزى تعبد على رؤوس الجبال وفي بطون الاودية والله يعبد سرا دلات او عزى بندگی هو د غرونو د سر د پاس کی سرګن دې کوي او د الله عبادت دې پټ کی وی قسم دې داسې ون کی او راغه او سرګن دې عبادت کو کوئی فصلا اے ثم صلى النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد ظاهرا معلومه صيغه یا ثم صلی بیا مسکړ شو په جمعات کې سرګن د دې ایمان وروړو سره سلويخ کسان برابر شول د نمخ یو کم سلويخ ایمان وروړو د دې نمخ کې یو کم سلويخ ایمان وروړو بدبانه سلويخ کسان برابر شول بعض علماء لیکلي دی وجنه د تفاروق نوم کې هو اے نبی رسول الله چې کله ایمان راو نوراغ الله حبیب ته مونږ په حق یو کنا وی کومه وفات زمون جنت دې وی آو نو بیا لا پټواله سره کو والذي باسك بالحق قسم دې په غزاد چې په حق را لګلې مونږ په مسجد نبوي ته وی نو یو طرف ته حمزه رضی الله عنه بل په عمر رضی الله عنه بار وروته وی په دغه غرض ورته نوم کې خدای شو الفاروق یا يهودي هغه منافق چې قتل کړو نو رواه احمد والترمذي وعن جابر رضی اللہ عنہ روایت قال نے فرمائے قال عمر ویلی عمر رضی اللہ عنہ ابو بکر رضی اللہ عنہ تیا خیر الناس اے غرد خلقنا قصد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال ابو بکر رضی اللہ عنہ ورتوی ما انک ان قلت ذلك شرط ما تداسوی چیز اللہ دا حبیب نفس ورهم نو بیشک ما اوریدلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم نے یقول چ فرمایا لے ما طلعت الشمس ندراحت الانور پیو سڑی بانے چاغه دیخه علی رجل خیر من عمر چاغه دی وروی عمر رضی اللہ عنہ نا علماء لیکي دا خلافت په زمانہ کې ابوبکر رضی اللہ عنہ بیانو یا ابوبکر رضی اللہ عنہ نفس ورسوک دے عمر رضی اللہ عنہ دے رواه الترمذی وقال هذا حدیث غریب دوق ابن عامر رضی اللہ عنہ روایت دے فرمائے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لو کان بعدی نبی بالفرض و تقدیر کما نفس پیغمبر و خما نفس و پیغمبر شرینا لکان عمر لکان خام خاوی بدا عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ رواه الترمذی وقال هذا حدیث غریب ویلی دی چلا حدیث سند دی لحاظ سر غریب دے وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه 1784 دا حضرت برید رضی اللہ عنہ نے روایت تے قال فرمائی دے خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فی بعض مغازیہ فبعض غزاگانوں کی فلما انصرفا ہر کلش واپس رو راغے مدینی منوری تسی سالم رائے جاءت جاریت سوداء راغلی ویو وینزا چطور رنگ والوا یو وینزر آلا داغی تور رنگو فقالت ندی فرمائنو یا رسول اللہ یا اللہ رسول دا حضرت برید رضی اللہ عنہ نے روایت دے فرمائی چوتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی بعض مغازیہ فبعض غزاگان داغوی کی فلما انصرف ارکل چرا گرزید لیودی غزانا جاءت جاریت سوداء یا جاءت جاریت سوداء
راغلی ورته یو وینځه چتور رنگیو فقال ابن دی ویلی یا الله رسول انی كنت نظرت بشکد چما نظر من له ان ردك الله صالحا کو واپس کو تعالی الله صالحا صحیح سالم منصورن چې مدد در سره کړه شوی ان ادرب بین یدیک بالدفی نو مادا ته نظر منلې چې زبوهم استاسو مخکله تمل مادا ته نظر منلې کې جرتا سروغ رمټ الله را وسته هغه وین زور لوي نو زبدر لمخله تمل غوم واتغنا او غنابکم یعنی هغه مناسب شعر موام فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم الله رسول صلى الله عليه واله وسلم دیت فرمایلیو چین کنت نظر تک چریت چ نظر دې من لوي فضربي نزتم بلوها والا او کچری نظر دې من لفلا نبموها او دا تنبل دې کې شارحین لیکلي چې د موجوده او ډنګ ډنګ غونتنو دا موجوده تم تنبلونه او ډولونه شي دا بدل تشارحین لیکلي ناروا دي ناجیز دي اوب ساده تنبلو او کله په خوانم چې دا اسباب نو په خوانم چې دا اسباب نو نو د باز خبرو نخ بخلق د دغه نغاری په طریقې خبرو لشل فجعلت نشورو شو ودا زنانا تضربو چې دې تنبل وهلو فدخل ابو بکر رادن نشو ابو بکر رضی الله عنه وهي تضرب وغيد غشان تنبل وهلو ثم دخل علي بيارات النشو ولي رضي الله عنه وهي تضرب وغيد غشان تنبل وهلو ثم دخل عثمان بيارات النشو عثمان رضي الله عنه وهي تضرب دغشان تنبل وهلو ثم دخل عمر بيارات النشو عمر رضي الله عنه فالقت الدفان دغزنانا وتنبل غرزولو تحت استهاب لاندې د کناټو خورن ثم قادت عليها او باغی کې ناستا زرزر هغه وګرځولو کې ناستا په پټه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه واله وسلم فرمایلیو ان الشیطان لا يخاف منك يا عمر بی بیشک شیطان خام خائری گیرتان عمر رضی اللہ عنہ بعض محدثین لکلی مراد د شیطان نسری ویدغا زنانا تور رنگ والت مراد دا ذکا انسانانو کم شیاطین وی ویتفعل فعل الشیطان دید شیطان پشان کار کولو یا مراد د دینا غ شیطان د دې زنانه دې شری په دې کار مکروه باندې په دې باندې را پورته کړي وا ویه وهي تضرب رسول الله صلی الله علیه وسلم بیشک شیطان یریږي تا نه عمر انی كنت جالسا بیشک زناستم وهي تضرب دې دا تنبل وهلو فدخل ابو بکر وهي تضرب رادن نشو ابو بکر رضی اللہ عنہ دی دغشان تنبل وحلو ثم دخل علی بیارادن نشو علی رضی اللہ عنہ وہی تضرب دی دغشان تنبل وحلو ثم دخل عثمان وہی تضرب او بیا عثمان رضی اللہ عنہ رادن نشو دی دغشان تنبل وحلو فلما دخلت انت یا عمر نکل شرادن نشوت عمر رضی اللہ عنہ
القت الدفا نو دې تنبل غرزولو دې کې عمر رضی الله عنه لوی فضیلت ته رواه الترمذي وقال هذا حديث حسن صحيح غريب. وعن عائشة ام المؤمنين عائشة رضی اللہ تعالی عنہا روایت تے ام المؤمنین عائشة صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت تے قالت دا فرمائی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جالسا اللہ حبیب ناستو فسمعنا لغطا نمونگ واوردو لغطا سخشور وصوت صبیان نوازن دما شمانو فقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم را پاسے دلیو فیضا حبشیت نناساتی یو حبشی زنانوا فیضا حبشیت وینزوا او حبشی زنانوا او تزفنو یا تزفنو اے زفنا یزفنو یا زفنا یزفنو دا په معنا د غډا راځي یو حبشیه زنانا واوین زوا ناغي غډل غډای کول وس بیانو حولها او ما شومان تنگیر چا پیر تماشیر پار ولاړو فقال یا عائشہ نبی علیہ السلام فرمایلو کور کې ناس تو ابدا بار خبره وا اے عائشی بی بی تعالی راشا فانظرینو گورا ماشومان ناجم دی او زنانه دغه شان کار کوي فجئتو نبی بی فرمای زراغلم فوازعتو لہی یا علا منکب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی بی فرمای زراغلم نما ای خودیو لحی اے پہ اضافت د یاد متکلم سره او لحیه دا تسنیه د صدد لحادا دا د جامع توي اے خپل زنا جامع مدا سي د حضور پاک په اوږي خوا ی خودی مخفل جامع علامن کبر رسول الله صلی الله علیه وسلم فوجود جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فجعلت انظر الیہا نزشورو شوم چی قتل میری زنانتا ما بین المنکب الى راسی تو حضور پاک دوگی او د سر مبارک پمنس کی نډیر سات میں وقت لوا زنان لگیا فقال لی اللہ حبیب ما تفرمایلو اما شبعتی مړشوی لانی اما شبعتی آیا پکتو منشوینی فجعلتو نوز شروشو مقول جماویلیو لا نحبیبا لانظر منزلتی عنده دیر پار چوزو گورم انتہا دا مرتبی زماتا دا اللہ دا حبیب سرا لیکن اللہ دا حبیب دی بی بی سر دا نور پا مقابلہ کی دا دی دا علم دا فقاحت و دا تقوی دا وجن دیر مینوا اذ طلع عمر ناسا پیرا سرگن شو عمر رضی اللہ عنہ فرفض الناس عنها نخلق تگیر چا پیرو تختین عمر رضی اللہ عنہ چراغے نخلق تسنس شلدی زناننا فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نفرمائلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی لانظر الى شیاطین الجن والانس انی لانظر بیشک زخامخا گورم شیطانانو د پیریانو د انسانانو تا قد فروا من عمرا چی بیشک دیو تختید عمر رضی اللہ عنہ نا قالت بی فرمائی فرجعتو زبیا اخفل زیو ترا واپس شم د نبی علیہ السلام دفان اخفل کور ترا واپس شم دی کی دلیل دے پلویو اخلاقو د نبی علیہ السلام اور اللہ پہ حبیب بانے صفت جمال غلب کڑیوا لکہ پہ عمر رضی اللہ عنہ صفت جلال غلب کڑیوا
رواه الترمذي وقال هذا حديث حسن صحيح غريب. الفصل الثالث دریم فصل د حضرت انس ابن عمر رضی اللہ عنہما روایت تے ان عمر چ بیشک عمر رضی اللہ عنہ قال فرمایلیو وافقت ربی فی ثلاث موافقت راغلو زما د خپل رب سره پدریو خبرو کې. علماء لیکلي سوره مقامات کې عمر رضی اللہ عنہ مشوره ورکړي او هغه شان وحی د بر طرف نراغله. دا تقریبا وای سکم 10 مقامات دي. بعض محدثین مفسرین وای فقلت یا رسول الله یو خبر پکدا او ما ویل یا الله رسولا لو اتخذنا من مقام ابراهيم مصلى کچریونی سمون د مقام ابراهیم نزید مز او د سر مسکو الله حبیبی ما تلا حکم نظر اغله فنزلت ندایات الله را نازل کو واتخذوا من مقام ابراهيم مصلى وني سيد مقام ابراهيم عليه الصلاه والسلام نزید مز. یو خبر خدا وا چې ما مشوره پیش کا شان وحی را لاو دا لوی خبر را. وقلت ما ویل یا الله رسولا د پردی حکم نشتا يدخل على نسائك البر والفاجر رادن کی صاحب بیبیار باندې نیکانو نا فرمان شری پرد نشتا. فلو امرتهن کچرتا ورته حکم کو يحتجبنا چې دای دی پردو کی. فنزلت آیت الحجاب نو الله آیات د پردی را لګلو. پردی حکم د عمر رضی اللہ عنہ د مشورې مطابق راغله. دریم دار واجتماع نساء النبی صلی اللہ علیہ وسلم راجم شوی زنان النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی الغیرت پاغ غیرت کے اغا حضور پاک سی اغا گبین شربت غسکل واقعا وا او خفشو و زیادت نفقی مطالبے کولا. فقلت نما فرمایلیو دا اللہ حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تا عسى ربه زرد چرب نبی علیہ السلام ان طلقكنا کچری طلاق در کو تاسو تا ایبدله ازواجا خیرا منکنا بدل کی بور کی دل ربی بیان غرید تاسو نا فنزلت نو دغشان آیات را نازل شو. کذالک وفي روایت ابن عمر په روایت ابن عمر رضی اللہ عنہما کی دادی قال عمر دے فرمائے عمر رضی اللہ عنہ فرمائے وافقت ربی فی ثلاث موافقت مراغل و درف سر پدری خبرو کی فی مقام ابراہیم وفی الحجاب وفی اسارا بدر او په قیدیانو د بدر کې د بدر او یا قیدیانو د نور صحابه مشوره دا و چې دین و فدیوالو پری بیزو او د عمر رضی اللہ عنہ د باز نور صحابه مشوره دا و چې دی په قتل کو دی کې د حضرت عمر رضی اللہ عنہ رائے غروا متفق علیہ. وعن ابن مسعود ان حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ روایت سے دے فرمائی فضل الناس عمر بن الخطاب ورواله ورکړشو په خلق باندې عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ تب 40 فسلور خبرو بذکر لسارا یوم بدر یو په ذکر د کې دیانو پرز د بدر امر بقتلهم عمر رضی اللہ عنہ د دې د قتلولو حکم کړو. فانزل الله تعالی ان الله د آیات را لګلو لولا کتاب من الله سبقا کچرین وی غلیک د الله د طرف نه چړوان دي تیر شوی دی لمسکم نو خامخارسیدل به تاسو ته فیما اخذتم پاغس کی چې واغسل تاسو عذاب عظیم عذاب لوی. وبذکره الحجاب او په ذکر کولو د عمر رضی اللہ عنہ پر دی لرا امر نساء النبی صلی اللہ علیہ وسلم حکم کړو بیبیانو د نبی علیہ السلام ته ایه تجبن چې د پرده کوي. نو ویل ورته زینب رضی اللہ تعالی عنها وانک علینا یا ابن الخطاب
وانك علينا يا ابن الخطاب ویول تپمغه باندې صحاکم او فیصله کې والوحی ينزل فی بیوتنا وحی زمون فکورونو کې نازلی نو تمون باندې سره فیصله کې زمون بارک الله او الله رسول فیصله کې فنزل الله تعالی نور نازل انزل الله تعالی را لګل والله تعالی چلوي و اذا سالتموهن متاعا کله چې غواړی تاسو د بیبیانو د نبی علیہ السلام نس سامان فاسألوهن من وراء حجاب نوی غواړی ترستو د پردینا وبدعوت النبي صلى الله عليه وسلم او بل پدوا غفتو د نبی علیہ السلام چې الله حبیب دعا کړو اللهم ايد الاسلام بعمر یا الله مضبوط کی مضبوط والے ورکه اسلام ته په سبب ایمان وروړو د عمر رضی الله عنه وبرائه فی ابي بکر او ببار درایو د اجتهاد د کدا ابو بکر رضی الله عنه بارکی کان عمر رضی الله عنه اول ناس والخلق نبایعه چې د ابو بکر رضی الله عنه سره بیعت کړو چې زموږ خلیفہ رمبه بیعت ور سره دی کړو رواه احمد وعن ابي سعيد حضرت ابو سعید رضی الله عنه نے روایت ته دے فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائلی ذاک الرجل عمر رضی اللہ عنہ تا اشارہ دا وی دغسر ارفع امتی درجتا پورتا دلوی دیر پورتا دے پو مدزما کے پا درجہ کے پا جنت کی قال ابو سعید رضی اللہ عنہ واللہ ما کننا نرا ذالک الرجل قسم نے منگ گمان نکو پدغ سڑی مگر عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ حتی مدوال سبیلہ تردی چتلے وغخبل لارتین وفات شویو مانا دا و اخر عمر کو پوری پدائی کی تغییر نوراغلے سنگ چو پا اخر عمر پوری اغشان تقوی اغشان عدلو اغشان انصافو بعض سرے دا سیوی چکل ابتدا کے سمی خو آخر کی گڑوڑ شی کله په ابتدا کې ګډوډ وي په آخر کې سم شي او عمر رضی الله عنه کی تر وفات پورې تغییر نور اغله رواه ابن ماجه وان اسلم او د حضرت اسلم رحمه الله نے روایت ته دا عمر رضی الله عنه غلام او د کنیه او ابو خالد او دا حبشی قال نے فرمائی سالنی ابن عمر مانا تپوس کرے ابن عمر رضی اللہ عنہ بعد شانه دباز حالات یعنی عمر رضی اللہ عنہ خپل بچے د خپل والد د غلام نه د والد بارکه تپوسونه کوي ذکر غلام د عمر رضی اللہ عنہ نه جدا کېدو بنا فاخبرته نما ورته خبر ورکو فقال نو فرمایلی فقال فرمایلی حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما ما رأيت احدا قط ما ند قتل یوتن چرم پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من حين قبض دکم وقت چې الله حبیب وفات کړي شوی کان اجد واجود حتا انتهى من عمر چیوی دی آغا اجدہ دیر کوشش کو ان کے پدین کے واجودا او دیر واجودا اے احسانا فی طلب الیقین دیر خیستی وی پا طلب دی یقین او دا کروالی و مضبوطوالی کی حتی تردی پوری انتہا اے الى آخر عمری چه اگر سیدلے و دا آخر دا عمر پوری دا عمر رضی اللہ عنہ ندہ سلوی سرے من قتل رواہ البخاری وعن المسور ابن مخرمہ دا حضرت مسور ابن مخرمہ رضی اللہ رحمہ اللہ نے روایت تے قال فرمائی دے لما توعنا عمرو ہر کلچی پچڑو والش عمر رضی اللہ عنہ عمر رضی اللہ عنہ چکل پچڑو مانیو والشو او دایو غلام ابو لؤلؤ غلام د مغیرہ ابن شعبہ په مدینہ منوره کې
نو د ذوالحجې میاشت وای او سورۃ تپاتی وی او حضرت عمر رضی اللہ عنہ د سبا په مسکی او سو گزارونه والو فقال له جعل يعلم نشورو شو حضرت عمر رضی اللہ عنہ يعلم چې اظهار د خپل درد کولو زیرګې کولو اے عمر رضی اللہ عنہ په دې دردونو کې زیرګې کولو نو عبد الله ابن عباس رضی اللہ عنہما وی را دومره لوی شخصیت د زیرګې ولیکي نو چې تاسو ته وګورئ هغه ورته وی زیرګې د زخمونو د وجنه نه کوم ستاسو په حال جاړ ځکه دایله پتا وا چې زه الله د فتنو لپاره دروازه جوړ کړم چې زه شهید شوم به د امت ته فتنې راځي نه یوه کې د دردونو د وجنه جاړي هغه وی جړه پتا سو راځي شورو شو عمر رضی اللہ تعالی عنہ یعلم چې اظهار د درد کولو په سبب د زیرګي فقال له ابن عباس ورته فرمایلی ابن عباس رضی اللہ عنہما وکانه یجزعه او تابوی کنی چې دې منسوب کولو د جزتا او ملامت کولو چې د دومره لوی شخصیت دا تولیدات جز فریاد کې امیر المؤمنین وی ولا کل ذلک معنا دا لا تبالغ فيما انت فيه من الجزع مبالغه مکواغه چې تپکې د فریاد نا ورتوی لقد صحبت رسول الله صلی الله علیه وسلم تا خدای الله د حبیب سره مرګرتیا کړوا فاسنت صحبته نو تا ډېر خمرګرتیا کړو دا غسرا ثم فارقتا بیا الله حبیب تانه جدا شوه او هو ان کرادنه وغد تانه خوشاله ثم صحبت ابا بکر بیا تا مرګرتیا کړو دا ابو بکر رضی الله عنه سره فاحسنت صحبته نو تا دا صحبت ډېر خکړو خمرګرتیا دې کړو ثم فارقك بیا غدتان جدا شو هو ان کرابن وغدتان راضی او خوشاله ثم صحبت المسلمین او بیا تا مرګرتیا کړو د مسلمانانو سره د دې خلیفہ وی فاحسنت صحبتهم نتا خیست کو صحبت دوی ډیر خاص وخت ورته کو ولئن فارقتهم کتدری مسلمانانو نه جدا شي لتفارقنهم وهم عنك راضون نو خامخاتب جدا شي د دوی نه او دای بدتا ناراضي وی قال حضرت عمر رضی اللہ عنہ ورته ویلو اما ما ذکرت من صحبت رسول الله صلی الله علیه وسلم هر چا هغه چې ذکر کو تا د صحبت رسول الله صلی الله علیه وسلم نا ورضواه او دا رضا ونګینا فانما ذلك من من الله بیشک دا احسان دې طرف د الله نا من به علیا چې احسان کړې په دې سره پما واما ما ذکرت من صحبت ابي بکر او ارشاغه چې ذکر کو تا د صحبت د ابو بکر رضی الله عنه نا ورضواه او دای درځاونګي دا غي درځاونګي نه فینما ذلک من من الله بیشک دا احسان او انعام نه طرف الله نا من به علیا چې احسان کړې په دې سره پما واما ما کرا من جزعی اور چاغه د چوینه ته زما د فریادونو نا نو دا ګوره خبردار شد ځان د وجنن کوم فهو من اجلک او من اجل اصحابک دا استاد وجنه او استاد دې مرګرو د وجنه فریاد کوم ازوا عمر رضی اللہ عنہ چې موجودو اس قسم فتنه د امت تنور راغلی او دا مضبوطه دروازه د شهادت سره بس ولړې دا او دیو فرمایل والله قسم منی بالله لو ان لی کچره ما د پارا وی قسم دی زما د الله په ذات عالی باندې لو ان لی کچره ما د پارا فلا الارض ذهبا وی کچره ما د پارا په برابر د ډکوالی د زمکه د ډکوالی عمر برابر ما سره وی ذهبا سرزر
لفتدیت به نخا مخافجه کی بمور کرو دا من عذاب اللہ دا عذاب نالانا قبل ان اراه مخید دین شد اللہ گورم یا عذاب گورم رواه البخاری یعنی دمر خوف الہی او بالطرف لدمر امیدو باب مناقب